بسم الله الرحمن الرحیم د بنو جانی خیل قوم د سالورو زوانانو د لاشونو سره اسلام آباد ته روان شوی دی او بلخوا پولیسو د بنو لینک روډ باندې پولیس ودرولی دی او د هر قسم ټریفک د پاره یې روډ بند کړی دی. د انتظامیه او مظاهرینو دخوا مذاکرات مکمل ناکام روان دي. انتظامیه وارثانو ته د مالی امداد امن قائمولو دپاره د هغه د ټولو غوښتنو تسلیمولو اعلان کړی دی، خو د جانی خیل قوم د حکومتي اعلانونو نه مطمئن نه دي. په پېښور او اسلام آباد کې د احتجاج کولو اعلان کړی دی. په جانی خیل کې د څلورو لاشونو ترلاسه کېدو وروسته د سیمې خلکو درنا ورکړې ده. د درنې نن اتمه ورځ ده چې پکې مختلف سیاسي او سماجي خلکو حصه اخیستې ده او د غم او همدردۍ اظهار یې کړی دی. د ریپورت مطابق جانی خیل قوم بیګا شپه په جوماتونو کې اعلانونه کړي دي چې اسلام آباد ته د تلو دپاره تیار شي او دا لاشونه به هم د ځان سره اسلام آباد ته وړي. بلخوا د بنو پولیسو د دې لانک مارچ کې د خلل پیدا کولو دپاره د بنو لینک روډ مکمل طور د هر قسم ټریفک دپاره بند کړی دی او ځای په ځای کانټینرې ایښی دي، خو تر اوسه پورې درنا هم هغسې جاری ده او د درنې مشرانو په خپل کلو کې چې په سلګونو ګاډي تیار کړي دي او خلک بالکل تیار ناست دي چې سټیم هم مشران اعلان وکړي نو دوی به اسلام آباد طرف ته روانیږي. د جانی خیل قوم د انتظامیه نه دغه مطالبې کوي چې قتل کړی شوي خلک ډیر د غریبي کورنۍ سره تعلق ساتي، د دوی سره دې هر قسم مالی مرسته وکړی شي. انتظامیه د دې مطالبه منلې ده او یو مقتول ته به 10 لاکھ روپۍ میلاویږي. او بله مطالبه دا ده چې په بنو کې د امن و امان قائم کړی شي. انتظامیه وایي چې اولس هم امن غواړي او موږ هم امن غواړو. د امن په حواله د انتظامیه سره مرسته وکړي او انتظامیه به دوی ته د هر قسم امن ورکولو تیار وي. جانی خیل قوم وایي چې ایف آی آر دې زموږ په خوښه وکړی شي، خو دا ایف آی آر د دوی په مطالبو کې شامل نه کړی شو.